دین چې دے دا د زمداریانو شعور انسان لور کئی. انسان و حیوان چې کله الله پیدا کړ په دې کې اول انقلاب داو چې حیوان کې الله الهام واچاو. حیوان د بچپن نه په دې پوهیږي چې دی شي کې زما فائدہ دا او دی شي کې زما نقصان. پوهیږي که نه پوهیږي؟ بچپن نه پوهیږي حیوان. انسان چې کله الله پیدا کی دے د غلط او د صحیح د پارا تمیز پد کې دن نه نه دتا بار نہ حاصلی گی وہی بزرے سر. حیوان کے اللہ دن نہ چاولے دے لی بیٹری دا پکی دے پوزے شدر شے بوئی کی نخوری شی دے نظر خرابے ددا سے کا نر یعنی گڑا ہو گورا واو بیزا ہو گورا سری با لان دے با دا پوزے سر با شے بوئی کم شے چے دا دے دا پارا نقصانی دے اپریلی. تمیز پا حیوان کے الہام دن نہ خشے دے اگا بچ پن نہ پوئی کی چیز کمر نہ پریوز ماں مرم. انسان کے دا تمیز باہر نہ دا وہی پر زرے باندے دا با کوئی دا با نکوئی دا بورتا بار نہ ملائی اگا بار نہ چشے دے دا قرآن دے. لہذا کل چی اول انسان پیدا شو نو دا با دا تمیز چی کم باہر نہ زدکاو دا دا با شخصیاتو نہ زدکاو شخصیاتو پسی بور پسی دا مسردار دے دا زمنگ پیر دے دا زمنگ مرشد دے دا زمنگ ملک دے دا زمنگ نواب دے خلق با پی خپل خدای یو یو سڑے با پہر علاقہ کی وڑو کے خدای جوڑ شوے ہو. شخصیاتو نبا خلق دا شیانز دکول اللہ تعالی انبیاء راو لگل او حقوی لئی کتابو نا ورکڑل نو پروردگار عالم کتابو نا چکل دا انبیاء پر ذریعہ راو لگل نو انسانیت لیدا درس ورک ورتوی وچ شخصیاتو نا زدکڑا مکوے تاسو با اوز دس حق او د باطل پہچان کتاب نہ کوے شخصیات با پریگ دے. زمانگ یو شخص تے چاگا زمانگ رب دے الہ دے لوی دے بس شخصیات پریگ دے. اوس انسان نوجوان شوے دے لہذا چھ نوجوان شو انسانانو تے ضرورت پاتے نا ختمی نبوت را گئے انسانیت جوان ش ختم نبوت سره د انسانانو نه د زده کړې کیسه ختمه شوه. لہذا چارتر کتاب گورا او بیا چلے گا. لہذا اللہ تعالی فرمائی وما منع الناس او نه دے منع کړے خلق لرا ان یؤمنو د ایمان راوړلونا دا خلق ایمان ولی نراوڑی. اللہ فرمائی اذ جاءہم الہدا کل چراغ دویتا ہدایت. اللہ فرمائی ما برنا ہدایت راو لگ قرآن میں راو لگ و تومی ویچوئے منے نو دا خلق ولی نمانی اللہ فرمائی دا خلق ایمان دا دے بہانے دا وجن نراوڑی. قالو چی دوی وائی ابعث اللہ بشرا رسولا آیا اللہ راولے گلو بشر رسول تا چنگا جی پا خبر ہے زمان کلی کی پیدا شو من سر اسکلوی من گئے خپی جنو دے پیغمبر شو دے خو من دیر خپی جنو. وہ سم خلق وئی گا نا چی چکو لوی عالم یا چی شایا مسالہ چکو بیان کی چاوی پلانکی نو پریدا مانا منگی اڈیر خپی جنو زمان دے کلی دے نوری جتے ہی پی جانی بیا با خبر نی نو تو خمورم پی جانی بیا باقی نتا نوی پیدا نبی بی راوڑے زکر چاہ تا پی جانی گا تب چرت دا سی خزی راوڑے وی چھ نئی پی جانی نو دا پلار دی چھ دوم را غٹ کمال کڑے وی چھ تی راوڑے بیا ہویا چاہ زدیر خب پی جانم مڑا پریدا مڑا دی چھ خب پی جانم خز نیم راوڑے چاہ راوڑے غوائے راوڑے دوم را دا انسان کا مخل لے. اللہ فرمائی ابعث اللہ بشر الرسول آیا راولی گلو اللہ بشر لرا رسول دو چنگ خبر دا مڑا بشر چنگا رسول کی دیشی. اللہ فرمائی قل تورتو آیا لو کان فی الارض ملائکتن کچرے وے پس مکہ کے ملائک یمشونا چھ گرزے دے مطمئنینا اسی دن کے وے پدیز مکہ
لنزلنا علیہم نورالی گلی بہو منگا پدی باندے من السماء اد اسمانا ملکن ملائک رسولن رسول. اللہ فرمائی پزم کتا سو انسانان وسے گے نو انسانان میں دیتا رسول ہم رہو لی کتا سو دلتا ملائک وسے دے پزم کا ملائک وے نو ما باورتا ملائک را لے گلے نو چتا سو انسانان یہ خود انسان دا پارا خود انسان را لے گے کہیں زکر چھے انسان دے انسان پا درد پوئی گی پا لوگے پوئی گی پا ضرورتی پوئی گی نو ملائکی خونے یخنی کی گی نہیں گرمی کی گی ملائکہ خونے وہ گی کی گی انہ تکی کی گی ملائکہ خونے وہ دکی گی انہ راوی خی گی ملائکہ خدا سے مخلوق دے چاہتا اللہ پاک کم امرو کی بس پاگے باولاڑی سل کالا زر کالا کروڑ کالا شل کروڑا کالا چھے ترچو پر دا اللہ حکم دے پاگا شیبان دی بو لا یعصون اللہ ما امرہم لا یعصون اللہ ما امرہم نو چھے مالا ملائکہ راولی گی اغزما پا مزاج پوئی گی اگر با ماتا ہوئی چی دا منظر ٹائم دے لامنس کو حضر بطن چی دا لوگی مرشم اگر بوئی چی کلے کینا لوگی چی چی نظر بے پزور پا منظر و دروالے مانا بساو تلی خو کمالا پیغمبر اللہ بشر راو لے گلو دا پا ما کرم وکا چی اگر زمان درد پی جنی زمان لوگا پی جنی زکر دے موگی کی نو اللہ فرمائی چی کچر ملائک پا دزمک اگر زیدے او سیدے ما با دا اسمان نا ملائک پیغمبران را لگلیو خوچ تاسو انسانان یہ نو لحاظا زب خام خا رسولان انسانان در لگم آو کتاسو نمانے پیغمبر تو اس اللہ فرمائی تا دعوت ورک حق دے بیان کدے ہی نمانی قل نطورتا ہو آیا کفا باللہ شہیدن پورا دے اللہ گواو فیصلک ان کے بینی پا من زما و بینکم پا منز تاسو کے بس زما استاسو منز کے کافی دے چو بس اللہ کافی دے انہو کانا بعبادی ہی یقیناً اللہ دے پخپلو بندگانو باندے خبیرن خبردار بصیرن لی دن کے اللہ فرمی ورطا ہوا ہے چھ بس اللہ گوا کافی دے ما در تا حق بیان کرد او تاسوی منے یا انمنے نو اللہ زمانگو ستاسو منز کی فیصلہ کولو والا دے گوا دے دا غمر زیدہ پتہ بہو لگی چھے چوک پا حق دی او چوک پا باطل دی